يسلمونه. ناوي يو داقده هندي اردو کی یو دغی یو متل ده شکر شخوری کو الله شکر دیتا ہے نو زروان په یوم قدرت پکې خبر لکړه دا وینه کنه دا وینه کستا سکور د لای پاپلر واټر سایډ ان مرینا دا دلته دا شهر کې ماته نو د څه پروګرام را روانم نو خدا چې کوم نن پکې دارا ہے او زو اسو زم دیتا او دا تاسو ته هم روانم په دیو خبره او بیا چې کوم نن دا نو زو ارزم په دی او دا تاسو ته هم چې دلته سيتي دا یو ورکوټ شن ویډیو زه تاسو ته دا جوړو بابا اکی دا زمړو په دغه کې نو ورشي خبره شي په اراده کې نو او دا ډیر زبردست دی دلته وای نه آی هاي دې کی شتو ته وګوره کوښښ ډیر زبردست دا کشتای دی دا دا تاریخ ته وردا دغه ده چې لکه مخکې دا شپینګ پوینټ چې دلته به خلکو لکه سامان کو زو دغه به کو کنه تاسو وینئ کنه دغه دغه دی دغه ده نو چې دغه ده خوست دا یو دغه جوړ دی چیرې دغه ده د هلیکاپټر په شان کو زو شو ورکه جړ دا په شان دی پټر جاس په شان دی پکې زړې زړې دا کې خو دي دا یو نوی رنگ دی چې دا چې قدرت راکو بلی ما رښتیا خبره داسې وه چې د ما دی په دا کې نو په پروګرام کې دا ځای نو او بس پکې زه روان په بل وم هارلی واک دی ته وایه دا علاقه او دم دا دغه دغه دی ډېر ښکلې زبردست دی د دې نه وای نه دا ټول کښته دي دا واړه واړه به نه په کې دا چلیږي ما په کې چرته دی پخ نه شه دلته چې کې دا ژوند نه هنر کی دا په کې هم وای نه او دا به تاسو ته خبر کړم دا سړي ګولونه او رنگونه دا خو دلته لکه د لندن دغه دی چې راوخه مخای پوښه او دا خو دې کې دی نه شي چې زه به یو زمکه به یو زګه به یو بل بنې دا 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 لکه دا دې دا هیڅ د مزاج خلاف خبره ده نو تا غره نه ګوره وتا Excuse me, people living in this? Yes, yes. This is just like houses, eh? Yes. Okay, okay, okay. Thank you, dear. Dadi matawe chera da kuruna di da laka kishtai di khoba di da khalku kuruna di pa de ke da ganishte laka da aga da da wal nadi chikam da gazedo wal nadi aw da khalku da kre da da kur pat shakal ban istemal ay da da chikam da na da de khole da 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 laka da yo nawe da da che da da khalku kuruna di دا دغه نه دي د کښتو کې خلک کورونه جوړي څنګه په کاروان کې جوړي کنه چې غټ غټ موټرونه دا یو کړي رواني ګرځي او دا کوي او دا کوي قسمت دي چې دغه شانتي شهر چې چا سپه نصیب دي چا سپه نصیب دي دغه وته وایي چې را د خدای تعالی خپل یو تقسیم دی دغه نه انکار نشته او نور چې کوم دی نو چاله څنګه ورکړي چاله څنګه ورکړي چاله څنګه ورکړي او خو دغه خبره دار د مزي خبره دادا چې ما څوک مطمئن نه دی لیدلی لکه زه په اوشپته کال عمر دی زما خو آی سا نو ون سټیسفاید اور کنټنټ هر سړی په خپل خپل ځای باندې په دغه کې دی په پرابلمس کې دی دا یو دغه دی ښه دننه لپاره دومره سلامونه او بلی